ولی تا خو به مخت بالټه چولې 23 غنټه بالټه مخت ځوړندې مړلک سا صورت شوی هلا که زب سنگ سا صورت شمه ساقا ها 2000 روپے می دغه حکومت دره واغستی عائشہ بشی یو د نسواری را مونې قرض واخ می غل ختم کړی ته به ډیر بد کار دی وکو نو بد کار د پر خو بد کار کې کړنه مخ کې وایا نو مخ کې اوس خبره ده اختر را نږدې دی لکه اختر کپلو پیسې را سره نشته نو که بس وکم او د اختر کپلې ډیر زیات ضروری دي خاتو صرف د اختر د کپلو په ټینشن کې ډیر سخت ټینشن کې د اختر کپلې دی پاما اختر کپلې پیسې او پاما دته لګي زو بقلې مې هوت هوش او حواس کې لګیم Ce? هلکا څنګه چل کو وروره او به شيخه ستا کار خو شوی دی الا نو څنګه به وشي بل ورځ اختر دی که نه هلکا ستا سوټ د تانګ نه را بیل کړی دکاندار بالکل سیټ ته ایښی صرف زما د پیسو نه پاتې دی منیره زما ورتلل پیسې ورکول او بس کپړې به دې اغوستي بس کپړې خو مې اغوستي الله دې پکې زما نصیب وکړي د خیر ډېره به ښایسته وي خو کله ورځو نو اوس خو ټیم نه دی اوس خو ستا کار به وشي بلکې شوی دی اوس ما دې خپل کار ته پرېږده نه خپل کار ته پرېږدم دغه نه دی خدای شته که یو سیکنډ هم منې کړم خو داسې کار کوم چې بس به انتظار کوم سبا به ستا انتظار کوم سبا به ورشو بس سبا به ورشو او ټیلر نه به بس زما کار دی ستا کار شوی بلکې او به شي ښه ورځه ولی خدای خیر کو دا جاله دوبه تا چا دلته کی کړه هله که څنګه خیر خو خیر تا خو دې منډه وای تا قرضدار اب سره غلی نه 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 منډه مینه وای مثلا یو بو غم کوما دا کی ساقه مړه اختر ته خدا غل سر روزه پاتې دي یار د کپړو څنګه چل دی به هوټل ران نه اخلي ما او به شيخه تا ته خو ما ویلی او به که څنګه به شي ظالم په چاو کې تا غورز باندې ولاړو درې ورځې خو تا په چاو کې تیرې شو یار مړه ګوره مسله دا چې زمونږ میلمانه وو زه دا درې ورځې هغوی سره بیزي وم ستا میلمانه مې ولې مونږ انډیا کې اوسېږو که پښتانه نه یي نه ته خوشحاله خدای اوبه هم نه ورکوې خو زه کپړو راته سپا خبره وکړه که نه مړه او به شي ستا کار شوی دی ته ورشه انشاءالله سبا راځه ستا به کپړې ما راوړو روغ ژوندی به پرتې ژوندی سبا راشه سبا راځه ځه چېس کې مړه چای دی ستا په تندر ولې ځه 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 به ځه ورشه ځه ځه دونه واک می چرته رسی په کور کې خاصی سات می دتا وکو ها همار ګره دی غل تر روان دی کوم یو منیر ها تا و ته سوې ما کور کې کار کوي ای ته خدای دې دا وچ سټو و چرته دا تاوان زی او ته په ما وره چې د ګټه کار تا مال یو مونږ کو اوس کم خورا روان دی دسی ورخه ځه شابه روځه دی خوش شینه اوس دا پر اخلاص شم بیا برا نه خل نه خوږی خو سما جی سم خیر له مګو ته لړ کړلې ولا کوم مساله ولا راو لا قصا ولا خاط زیم زیم ته نو نه هرڅه ستنه ورکو ته ناکه ته مونیرا او زه هم سره کتل ولی مالا دا سپی راځي او دا سیمه ټوړي هغه مې کو هغه ته دې ته انتظار کو یار خاص پی سیمه ټوړي ها زه خیر ته بخښ را دل کین دې سر تر راځه ها کین وای کنه خدای ته مار پسی جواب کو خو بس زلک په دې کار کې لګ مستری په شوم کنه نو بس ټیم رانه په دې ځای شو مونیرا خدای ته د سیمه یاد کنه
لکه پودر ته خپل پودر یاد یو په ټیم ټیم اس کی دسه می یاد ی لګه زما ضرورت ده کتا ته یاد یو کنی زبیل ته بار بار در یادو من پس به در یادو ډیر بد کې چ یاد دغه دا کیلی راوړی نه نه کیلی نه دی دا د کیلو پوسټی کی کیلو پوسټی کی کیلی ته ما خوړی دا وګی عمر کیلی ته و خوړی زمونه را تورشه تورشه ستابم شل زر کارونی کنه او زم دا ټک ټک کار کوم اوستا کار شوه دی ښا ایساقا خدای ته تاته چې ګورم کنه ځانه ته نه ودرېږي ابل اختر په تمه کړو او چا شادوالې صاحب لې او خېسته شو دا بدل کوم د چا د قسته او د قسې پرې خو نو خو خوشی شه دی کنه هغه کې خوشزم کړم شکه شوې مال امره کړو هغه اختر نو بستم داغه په نقش قدم روان یم زه خو هغه سینم کنه خوشیشیا چې زیدل علم نو علم دې له کنه له کوم لای شاخ به خې کنه ورځ پاتې شو پینځه شپه ورځ پاتې شو نو یار زما کار دې ستاله به جوړه ما غسته کیږي ګوندلې کیږي به کله دا به راشه او بشي او بشي ها او ستا کار شوه دې تو ورشه او سبا راځ ان شاء الله شوه به ها څنګه لای خو یار خدای دې خیر کوي خو دې شکل نه دې ګاډ ورخ کنه نه نه مړه چې دې علم بس به دې علم کنه بس خوله دا خوی دلی را نکنه ایو ایساق ایو منیر اگر خامار سپی خوری ساتھ لیسے چک مک لگئی که نا مسلمان دا خود دوم را خس پیده منیر خود اطالا ولی و اشراپ خوی ورکڑه دا سر چک نلگی اونه چاہتا سوی خواه چک نلگی اونه دی پا زمان بیا چیلی و ساتا که نا لونی سره کا نه نه صحیح خبره کوم کنه چیلیم چک نه لګی او دام چک نه لګی نه ولاغی نه چیلې خلاص پي مې خو بدرکای کنه وو وو سوای وسه څنګه سی حساب شو راکا حساب کتاب خو ته د سپیرو به ډېر ټنشن کې چولې ام سبا اختر دی ها او سبا اخره نه ولر نه اخره نه ورځ د منګ سره چا کوم مې مراولې او ته مان چا مې مراولې دغه د سپیر مو نه ما خوستن نه پوام تا خو زما زما دا ورځ شپې آرامې کړې دي اوس سیده را پاسه ټیلر پښو ورو چې کپړې مخه سره ورکو وی ګانډي اله کو بشی کنه ها ته خو ما ویل ستا کار شوه ده به تیارې پرتی دي او راغستل دي ته ورشه زه درځم ځا بازار ته ځانو رسو زما دا صبر دې تمام کړی دی لکه څنګه چې خلک د خلکو د پرمان کس کر شاعری صبر تمام کړی لا پاس ته زه درځم کنه بس دېش تا کوي ستانه بغیر اله کنه ته شوه کار دې کنه خزه ته ځه کپڑے درالم هغه درالم نه یو شی هم نه راغله هزار اذان بس په خبره خو ته نه پوهېږي ته زهره کا تو تو بلو تو کور ته ځو یا شاباله زه درځم کنه ته دا داس پیدن نه کوم کنه سپاین دې دې چې لای وای خزه دې ته ځه خدان نه ها چلې زه شابا ایو دې ما السلام علیکم وعلیکم السلام ایو ساق بای کاشه پرور سنگه خیر دیگی دا می ده ملگری دوکان دا زمان ده ملگری ابراهیم نیمش پی رازا تا تا با سوٹ ملاوی گی منگا دیر تا دی اکلا پا دی سوٹ پانده گی دسی کارو کا چیو بی تخشا خکول سوٹ راوالا نارینو کو زنانو ایره کده متواتا تا نارینو کاری او زنانو کاری دسی کارو کا مزیدار گل احمد گریس جنټیکس اپاق وغیرہ وغیرہ دې کې یو مرله 650 روپو ولې سټراوال مال دا یو سټه دا مې مرګ مشمانو لا کټړې دې او دې ته پاره یې لا تولې دې اره کدا هوټل خشې دې اوس په وشيخه ته دا چې کومونیره ایو دې ما الکه ګوره رنگ ډیر به تخشا خولې رنگ دې زما ډیر خوښ شو خدای شته الکه ګوره کاشه پرنګ ډیر خولې رنگ دې دې متواسه به دې خواندو کی کنه او ته فکر مکوا او بشي ټیک تخه د دې راته فائنلی خبره کوا 650 روپې خود لقات ان نظر کوم لګه گزاره پکې وکړه 500 روپې را لره 500 ورګرنګ را لره ہلو السلام علیکم ہاں ٹھیک دار سنگ نہ نہ منیر میرا اوستے دے جوڑا ولا لے مڑا اختر لا ہاں واہ واہ دو خل سرو تا می ویلی مائی منیر بانی خرچہ کوما بس جوڑا می ولے واہ استے ویڈیو تے کوما
او تا ته در لګم بس هغه دونی مسو کسانو ولې گروپ ته وروله آوا وته ولي کوي ساق مونیر له جوړه واغسته ها ٹھیک ته ٹھیک ته بزا مونږ باندې اوس ټیم نه ځکه ټیلر به کپڑے نه علی ٹھیک ته بان کذا دی ته وای نیکی کر فیس بک پر ډال نه سبا خود نه کو د نه کې اړو سټا غنشتا کپڑا ولا له مو وی نی کی فیس بک نه دا ټول دنیا را باندې خبر کا ټول دنیا را باندې خبر کا بس راوای خل له ملک لیکل نه کا هه دا به کا تا کی ولي کا ها ایو ما ها وای دا نو تاسو په دې باندې نو خو به شه کم نه راوړي هو به شيخه ته سپیکر مکا والله به خیر کې مړه جون څه تړلې خبرې دي منیر راضي پکې سلام علیکم وعلیکم السلام ماشاءالله به تخشا خرچه کړی استاد جی په دکان په ټول لار می استاد جی ساسی پاتو کو خدای شته کاغه کیمرا ته کړی ها نو نیسه مړه استاد جی دالک له خوې دل یو کنه په کپلو کې لک ټیم زمنګ نه ځای شو دا سوټ ته او دا منډه د مخې دل جوړ کا یګی ګرور لښته کار را نه پدېږي او یو ورس پاتې ده نو سبب کیونه شي نه جی نه کی لک چې او کس تیر دیکه ک منګه پکې ورا خوا کې نه کی ګرور ما ته څه چایو نه جی نه کی کنه نو سبب کیونه نه زم غره نه کیږي ته خوډر بتو یو ټیلر دی ما تا بیا مخته بالټی اچولې کنه څه کده کیسه ما ته مکمل روانه ښکاري وو به شيخه ما د ته ویلې چې کیږي به ان شاء الله السلام علیکم تاسو څنګه یې هاي جوړې استاد دا کپڑے ری ماشه ما له تیار شه السلام علیکم خی جی استاد جی به دا کپڑے ری منډه د مخیر علاوه به جوړې کاوري مالا ته په خیر دغه وک دا لیک ته ډیر زیات چې کوم دی غریب دی او مخ کې څه کول یا دا هوس ټیم ډک بس مخ کې غړې دو ډم دی کنه څه چالو کمال سلام علیکم سلام ټاکي خیر دی ماشاءالله استاد جی دکان دې ډېر خپل ګرم دی ها استاد جی دا جوړه و او دا ملګری ډیر زیات غریب دی ته دې ته وګوره شکل ته بس دغه جوړه ولې چا واغسته کنه او دا ولې جوړه کا یاره کار خو ډیر زیات دی یار اختر شپې ورځې تاسو ته خپته را تاسو ډیر لیټ شو یار مړه ته نو مبالټه مړه چا مخته کنه کیږي کنه نو ته استاد جی مړه سټرای مړه کار ډیر زیات دی کنه استاد جی خیر دی لګ مړه یو سړی نیم تیرسته کومنګم یو کار دی کنه دا هو ځاړه گا کو نه تاسو ما چا ته مخ کې دلی نه نو مونږ خودیش ته راغلی خو ته مونږ پیژنې نه کنه ها سټرا یو کومړه خیر دې سړی غریب دی تاسو دوه نه اصرار کوي نو څه چل بو کو ها او بشي دا ته مینه وي دا ته مینه وي چې دا سړی کی کیږي دا خدای ظالم کیږي بس اکثر جوړه واپس ماشاءالله په دکان ایس خرچ نه ده کړی خدای شتا خټیل ډیر د کمال ټیلر دی او ډیر په امید دلته رااله او ان شاء الله دلته به اوشي ځکه چې دا ټیلر په کی پی کې په ایک نمبر ټیلر دی چې د کپڑے هر چانه علی پنجاب هم پکې اتل پنجاب تم اخو ور خور شوی دی چې دغه نه کپڑے وانه غستی منیرا بېړه مچاو بې سیده کور ته ځو د اختر نه پس په بیګنډې کې خیری او ته بیم فکر مکوا او بشي استاد جی د سوټ تلاس کا او دستی کټ کا او دی الک لیکو سوټ نه کیږي روم می ولی تاسو اوس را لې دا ټیم د سوټ ته نو ملګری خیر دی بل الک د سی لګ دغه وکنه مطلب زمانه غلطی شوه دنه نه دا زمانه زمنګ د مرګ مرګری ابول اوس به شوه دی هغه موږ روډه وسه پوری جوړ نه کوتا اوسه جوړې غا موړي هله او نو مړه استاد جی کله په کیسې کیږي کنه اسم نه کیږي رور په وخت هم څه کول په وخت پر اغلی وي دا ټیم تاو د کپړو دی په وخت لګه مساله وکنه ته ما ده په ما ده پته ده منیرا چې په دې وخت کې پتا ستیریږي په سر د خپل ډر دی دی استاد ته غوسه
خوته په باندې غوسه مو با سره پلا ډاکټر سره د بل پرشر لا لک چیټ ډاکټر نشته روم می زه منګلا سیوا کوي ما منګ دا ورته د کار دی منګ ځان لا ټینشن کیږي بجلو د لاسه استاد یې مال کله په کیسه کیږي کنه مال ډاکټر بل سم به دل جوړم روم نو مال د اختر لسم نه واوله کنه د الګ د کور شړی کنه بس کور دی روکی ازر ټیم چې د وس نه لاړ شه صبر ته بیا قاریږي ورسته به وي وس نه لاړ شه مال ته خو سې سکه دا مول جوړه مال یره د ټیم چې نکی کی تاسو ما پسی جوړه راوړی دا تاسو ما پسی وسټون راوړی زر ټیم نکی کی زې مال شپ زې دماغ خراب یوزا زما رکشا لا ځانم کار کتل مونږ پسی او تاسو پسی منیرا او بچی مړه ته فکر مکوا یو ټیلر مې بل په نظر کې درې شمه نه یېرو خدای شتا کده یو قدم بل واغست یو قدم نو ته خو لا او بشی وې او زه به ان شاء الله وس وکم خو دا خدای ظالم زه په تا باندې دا خوانه نه حکم بیا به داسې کار کې نه بیا به داسې دوکه کې بالکل نه ودا خدای ظالمه چې چاله کپڑے اخلي پیزار اخلي سرسیا ورکې زکات ورکې نیو میاش مخ کې سړی و کی چې هغه بیان خپل کار روزګار وکړي کپڑے په ټیم ورکې ټیلر لې ورکې تا خدا سے کار ما سره وکړو نه د اختر کما او نه د عام ورځو کلم و په کور کې ستا د لاسه د قصې د اختر تیرو وس دې خلکو ته مو وایا وې داسې حرکت ونه کوي دا شی بے تاسو مدقته شو وخی گرانو گتون کو دڑیر وخلو ٹکول نہ بعد دا نتیجہ رو اترا چې چالم سا اخلی ک زکات ول ور کوي یا ول سه 2000 2000 ل نیو میش مخ کی ول اخلی گنه زما په شان ته انجام به بس جی نه نه اخرنه خبره مو ته اخرنه بدل چې ان شاء الله او بشی السلام علیکم امید لرم چې تاسو ویډیو خوښ شوی د داسې مزیدار او پنی ویډیوګان د فارز امون چینل پی کے پلس وائنز لایک کړئ شیر کړئ او سبسکرایب کړئ یاد ساتئ بل آئیکن نه ګوره بالکل نیو نشي خامخای و تر او بغوي بالکل بل آئیکن د سره ضرور کلک کړئ چې زموږ نیو ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته بر وخت ملاوي